ناسومرم زمونګه کشران رونا زمارا غلی دلته زاغی ته ویلکم ویما دا تاسو ته الله پاک یو ډیره مقدر کړی دا چې داسې تاسو په یو سټیج باندې د تاسو ټرایل کیږي د والیبال والا خپل شوق پوره کیږي چونکې زه خپل هم د سپورټس حد نه سیوا شوقی یم کرکټ وي که فوټبال وي که والیبال وي نو تاسو غوندې خوښه پلیر نه یم خو خواهش خو سم لرم نو چې کوم فیسیلیټیز ما ته نو زه د تحصیل جهانګیره بچی بچی ته دا وایم چې ما نه فایده وایي او ما نه فایده څنګه والی زما خواهش د ستاسو دپاره یو پروګرام داسې دی چې انشاءالله زمونږ دا تحصیل فنډ زیټ شول دا به ما نن نه شپږ میاشتې مخکې کړو تحصیل لیول باندې دا اوس چې کوم ٹرائلز روان دي که څوک دی کې پاتې شو نو تاسو بالکل زړه مه بایلئ دا دا اینډ نه دی چې یاره زه دې ٹرائل کې پاتې شوم نو زما کیریئر ختم شو دا تاسو پهلنی سټیپ دی چې دا سټیپ تاسو کامیاب کو دی سټیپ باندې تاسو صرف تاسو په ذهن کې پروفیشنالیزم راوستل دي دغه رنګ کرکټ فوټبال والیبال هر کس لګیا دی په خپل کلی کې کوي زما خواهش دا دی چې د تحصیل جهانګیرانه یو پلیر کرکټ ته مخکې لاړو یو پلیر والیبال ته لاړو یو پلیر فوټبال ته لاړو نو دا به زما دپاره د فخر او د خوشحالۍ خبره زه تاسو غواړم چې تاسو دا کوم گیم کوئ که کرکټ وي که فوټبال وي که والیبال وي چې دا پروفیشنل طریقه باندې وکړئ خپل ټایم مه ضایع کوئ تش چې یاره زه ټایم پاسنګ کوم چې کوم کسانو شوق دی ښه خبره ده که چا سره ټایم نه وي هغه خپل سټډیز کوي سټډیز پیله کوئ سټډیز باندې کلم کمپرومایز مه کوئ خو زه دا وایم چې کوم کس گیم کوي چې تاسو مایند او د ستاسو سوچ چې کوم وي هغه د بټ بر لیول باندې دا کوم پلیران چې تاسو ګورئ په انټرنیشنل ټیمس کې که هغه د فوټبال دي د والیبال دي د کرکټ دي دا هم د ستاسو په شان د دې سټیج نه دی نو زه دا وایم چې تاسو دې سټیج نه دې ټایم نه فائدہ والی زه به تاسو سر 100% ان شاء الله تاسو سر سپورټ کوم بل تاسو چینل کوم هم لاټ شي هدي مختلف یونین کونسل نو تاسو راغلی یی جی زما دا پیغام ټول پلیرانو ته ورسوي کوم والیبال دی د فوټبال دی د کرکټ دی زما دا خواهش دی چې هر ویلج کونسل په ستا باندې یو یو ټیم رجسٹرډ شي د والیبال یو د فوټبال یو د کرکټ دا بار یون کونسل دی په تحصیل کې تحصیل جهانگیره کې بار یون کونسل دی نو موږ سره به بارا بارا ټیمان دا ټول راځي تاسو به پیله مقابله خپل یونین کونسل کې کوي یونین کونسل وایز پر تحصیل کې ان شاء الله زبا اگر چیز به زما طرف نه وي ان شاء الله تحصیل ما طرف مطلب تحصیل جهانگیره طرف نه وي دستاسو د کټس دستاسو د ټورنامنت دستاسو د انعامات د هر چیز نواله تر اخره پورې ان شاء الله موږ زموږ یو خو گیم به تاسو کوي او پروفیشنالیزم به تاسو کوي ما خپل کم از کم 20 سال کرکټ کړی دی خو ضایع تللی دی نو زه دا وایم چې تاسو ځای لاړ نشئ زه دا زما دا خواهش دی چې تاسو مخکې لاړ شئ ان شاء الله ځای به خو دا صرف دی سیلف بلیف په ځان باندې اعتماد وي ځان کې اعتماد پیدا کړئ چې او تاسو تلی شئ تاسو مخکې تلی شئ تاسو د دې تحصیل نه تاسو د دې ملک نوم روښانه کولی شئ خو هغه تاسو باندې ده چې ټایم پاسي دپاره کرکټ فوټبال والیبال مه کوئ پروفیشنل طریقې سره کوئ الله پاک مو مخکې بوزیم او مونږ خوشحالیان یو زمونږ دغه به تاسو سره څنګ په څنګ روان یو زمونږ ډاډګیرنه ان شاء الله مونږ به تاسو نه چرته مرستو کیږو نه خو پروفیشنالیزم به تاسو ښایي اوس مونږ د ټرایل باقاعده آغاز کوو دلته زمونږ سینیئر زمونږ رونا مشران راغلي دي خو کوم کسان پکې سلیکټ نشول نو تاسو دغه ریکوست کوم چې تاسو زړه موبایل دا پیلنی سټیپ ته اخیرا نه دی پیلنی سټیپ ته زړه موبایل چې کوم کسان سلیکټ شي زموږ خواهشم دا دی چې په والیبال کرکټ او فوټبال کې خپل را نه شي غي تحصیل ریپرزنټیشن کوي تاسو به نور تحصیلونو سره مقابله ان شاء الله چې هغه موومنت چې تحصیل جهانگیرا په والیبال کې په کرکټ کې فوټبال کې کپ اوچتای او د وینر کپ اوچتای نو ټولو کې زیات پراوډ به زه په تاسو باندې ان شاء الله محسوس کوم نو امید لرم چې تاسو به ان شاء الله دای سره پوره کوپریشن کوئ بیا چې کوم کسان سلیکټ شي ای به بیغمتی گئی نه ای